جی بالکل، دا وخت مونږ په چینار سوډاګي کې موجود یو. دلته مونږ د ډیسټریکټ ډایرکټر باجوړ د ډاکټر پنجاب صاحب په خصوصي هدایاتو باندې په دې علاقه کې فیلډ ریسرچ کړی و. دلته مونږ مختلف قسم ویکسینیشن هم وکړو، د اف ام ډي، یو ټي وی، پی پی آر، دغه ویکسینیشن مونږ په دې علاقه کې هم وکړو. دغه یو ځوان سره موجود دی، دا راته و چې خپل نمبر سره شریکه کوي او تاسو د لایو سټاک دغه کارکردګۍ نه څومره مطمئن یې؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما عجب خان نوم دی، سلالګو چینار سوډاګي سره تعلق دی. زه د لایو سټاک د ډپارټمنټ ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو په دې لنډ تنګ وخت کې مونږ دې علاقې له مختصر ټیم راکو او راشي. نو په هر ځای کې دا مسلی دي، تاسو به په نور ځایونو کې اکټیویټي هم کړي. نو زه د لایو سټاک ډیر زیات شکریا ادا کوم. په اخیره کې څه پیغام ورکول غواړي؟ پیغام زما د علاقې هغه خلکو ته دی چې هغه د لایو سټاک بلکې د هرې محکمې ډیر په قدر او ډیر په ویژاړ ورته وکتلی شي، ځکه چې هغه په هر ځای کې کار کوي. خو هغه هر ډیپارټمنټ دی، نو هغه به د ترقیاتي هر یو کار کوي. نو هغې ته خلک دی خراج تحسین پیش کړي او د هغې د شکریا ادا کړي.